شیطان دا اوس بل ډرامه جوړ کړل دا پاکستان کې چې خدای کو جوړ کړل چې فورت کوي نه چې دلته راځي دا ارتفیشل هل جوړ کړل دي سامي نه تفکر کوي په تا کوم ملي سیاسي مستلای وای دې چې څه ته دی او دا کاو کې خپل وځ دا نه اچي دا ټول دا